ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل وركلي دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه مزانا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. بما جاء لا تقوم الساعة حتى يخرج كذابون. محترم مسلمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاسد معلومة دا تدا درس دا سنة ترميز خده أو أباب الفتن بين دل دا دريد سولختم باب دا أباب الفتن نه اغه فتنه چې په دې امت کې موجوده وي او تر قیامت پورې اغه جاری وي او روان وي. د باب مقصد دا دی چې په دې امت کې به دروغجن خلق پیدا کیږي او اغه به دعوه کوي د نبوت او د پیغمبرۍ نه قیامت تر اغه پورې نشي راتللی تر څو پورې چې دغه دروغجن پیدا شوی نه وي او د هغې ظهور شوی نه وي. او هر یو دجال او هر یو دروغجن به د نبوت او د پیغمبرۍ ادعا او دعوه کوي چې زه پیغمبر یم، خو الله به دې تباه کوي او الله به هلاکوي. با ما جاء بعد بین ذکر الله تخمسا نه قیم کیږي قیامت حتی تر دې پورې یخرج کذابون چې ظاهر شي هغه دروغجن. کذابون دا مبالغه ده، معنا هغه خلک چې هغه دروغ وی او نحایت زیاد دروغ وی چې هغې به دعوه کوي د نبوت. و بی قال حدثنا محمود بن غیلان، دا حدیث امام ترمذی ذکر کوي د محمود بن غیلان نه، هغې روایت کوي د عبدالرزاق نه، هغې روایت کوي د معمر نه. اخبرنا معمر، عبدالرزاق وی چې خبر راکړ دی مونږ معمر، هغې روایت کوي د حمام بن منبه نه، هغې روایت کوي د ابو هریره نه. قال داوی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر فرمای لا تقوم الساعة قائم بنخرل شی قیمت حتی تردی پوری ین بعث کذابون دجالون چی پیدا شی کذابون دجالون اغا دروغ جوڑون کی دجالون او خلق بندی خلط راوستون کی دجال اختلاط او گڑون توی خلق بندی با اختلاط او ګډوډوالی راولي او اشتباه کې به خلق او په شک کې به خلق ورځي. قریب من 30 نږدې 30 کسانو ته كلهم يزعم انه رسول الله، ټول به د دې خبرې دعوه کوي چې زه پیغمبر یم د الله د طرف نه، د پیغمبرۍ دعوه به کوي او د نبوت دعوه به کوي. نو هر یو به دې ادعا کوي چې زه پیغمبر یم او ما سره پیغمبری ده او نبوت ده. او په دې کې لوی دجال هغه دی چې هغه د الوهیت دعوه کوي. نو دا جدا دی د عامو دجالینو نه. نو 30 دجالان داسې دي چې هغه به د نبوت او د پیغمبرۍ دعوه کوي، او لوی دجال چې هغه د دې عدد نه او د دې کسان نه غیر دی چې هغه دعوه د الوهیت کوي چې زه الهه ما. د باب کې روایت دی د جابر بن سمورا او د عبدالله بن عمر نه. امام ترمذی وایي چې دا حدیث حسن او صحیح دی. وبی قال حدثنا قتیبه، دا بل روایت دی چې امام ترمذی نه خلقی د قتیبه نه، قتیبه روایت کوي د حماد بن زید نه، هغه نقل کوي د ایوب نه، ایوب روایت کوي د ابو قلابه نه، هغه نقل کوي د ابي اسماء رحبی نه، او هغه روایت کوي د صوبان نه. قال داوی قال رسول الله فرمایلی دی، صوبان فرمایي چې رسول الله فرمایلی دی لا تقوم الساعة نه پې قائم کی به قیمت حتى تر دې پورې تلحق قبائل من امتي بالمشركين، تر دې چې پیوست شي څه قبیلې د امت زمانه، مراد د امتي نه مراد
أمة الإجابة دي بالمشركين دي مشركين سرام وحتى تردي بوري چه دي بعبادت شروع كي الأوسان دي بوتانو عبادت بشروع كي دي بوتانو وإنه سيكون في أمتي سلاسون كذابون زرد چه موجود بشي زما پا أمت كي ديرش دروغ جنا كلهم يزعم أنه نبيون حاريو بدا دعوة كي چه دا پیغمبر دي وأنا خاتم النبيين رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې زه د ټولو پیغمبرانو اخیری پیغمبر یم زه د تیر شو پیغمبرانو چې الله را لګلی دی داغم محرمه لا نبی بعدی او زمانه برستو بل پیغمبر ناراضی وانا خاتم النبیین زه د ټولو پیغمبرانو محرمه او رستنه د پیغمبرانو نه لا نبی بعدی مانه برستو بل پیغمبر ناراضی با ما جا پی سقیف کذاب و مبیر سقیف دا یو قبیله ده د قبیلو د طائف نه چې په هغې کې به سقیف قبلې کې به یو دروغجن پیدا کیږي او بل به مبیر محلک او حلاکوونکی پیدا کیږي هغه دروغجن په دېو کې مختار ابن ابي عبیده دی مختار ابن ابي عبیده مختار ابن ابي عبیده چې دا د سقیف قبلې کې پیدا شو د ده ډېره ګنده عقیده وه او زائد مسائل د دین نه مخالف چې دا بیا په امارت د مصعب بن زبیر کې په کوفه کې دا ووجلی شلو او د عبدالله بن زبیر د امارت نه او د هغې نه جدا شو او امارت او مشري ده طلب کوله او دنیا سره د ده تعلق پیدا کړلی شو مختار ابن ابي عبیده مختار ابن ابي عبیده مسعود ثقفي او پلار د ده په لویو صحابو کې او د دنیا غوره کړله او دنیا طرف ته یې میلان وکړلو او دنیا سره یې ډېره مینه پیدا شوله او د عبدالله ابن زبیر نه جدا شو مشري طرف کوله او عقیده ډېره ګنده وه پاسیده وه او رای هم پاسیده وه د خواهشاتو طرف ته یې میلان کولو او مبیر حلاکوونکي حجاج ابن صب دی چې دې ته زاری محاذل امه وی چې د ده د لاسه ډېر مسلمانان قتل شوی دی او وجل شوی دی یو لوکو شل زره کسان د اوترل او مړی کړل او په عام جنگونو کې د دینه زیات مرګونه او قتلونه دی کړی دی نه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه ده چې رسول الله فرمایي چې سقیب قلبې کې به یو دروغجن پیدا کیږي چې هغه مختار ابن ابي عبیده دی علما لیکي او مبیر مهلک هلاکوونکی هغه د حجاج ابن صفا چې هغې ته ظالم حاذه الامه وایي ظالم هذه الامه چې دا ظالم دې امت تر شوی دی ډیر مسلمانان د دلاسه مړی دی او ډیر صحابه قتل کړی دی وجلی دی او به قال حدثنا علي بن حجر حدثنا فضل بن موسى ان امام ترمذي و چې مدرس مګر علي بن حجر هغه نو کې د فضل بن موسى نه هغه نو کې د شریک نه هغه د عبد الله بن عثمان هغه نو کې د عبد الله بن عمر نه قال عبد الله بن عمر وي چې رسول الله فرمایلی په سقيف فسقيب قبله کې كذاب ومبير ظاهري او پداکي به دروجن او محلک چې هغه به حلق تباکي حلاکي به او وجني به په دې باب کې راوځي د اسماء بن بکر نه او به قال حدثنا عبد الرحمن بن واقد حدثنا شريك نحو بهذا الاسناد دا حدیث حسن غریب دی دا حدیث عمران نه پیژنم مگر دا حدیث دا شريك نه شريك یقول وی عبد الله بن عثمان و اسرائيل وی عبد الله بن عثمان شريك بول چ عبد الله بن عثمان او اسرائيل چ درمن غاوي چ عبد الله بن عثمان ويقال ولش الكذاب درجن المختار بن ابي عبيده چ مختار بن ابي عبيده بن مسعود الثقفي چ فلارد من اجله الصحابه طلي صحابونا ان تر شوي دي او مبير الحجاج بن صب چ حجاج بن صب دي چ غزالي محاذ الامه أبي قال حدثنا أبو داود سليمان بن سلم البلخي أخبرنا نزر بن شميل عن حشام بن حسان قال حشام بن حسان وي أحصو أشمري ما أغسى قتل الحجاج چه وجلد حجاج صبرا چه أبترل أو نيغ بأردول أو حدب بترنا أغرزا وي بشتل فبلغ رسي يولكو شلزرا كسانو تا چه داد دلاسا مردي احصو ما اشمري اغا چه قتل کړي د حجاج صبرنا پترلو سره نه په بلغ رسیږي دا یو لکو شل زره کسانو ته با ما جا فقرنی ثالث
باب دی په بیان د اغه سکی چې پیدا کیږي په دریمه پیړۍ کې قرن ثالث دریمه پیړۍ کې اغه پیدا کیږي زمانه د صحابه او زمانه د تابعینو او زمانه د تبع تابعینو بازی لماوي چې دا خیر القرون کې دي لیکن د تبع تابعینو رستو کوم پیړۍ چې راځي ندی کې فسادونه شرونه او حالات پیدا خرابيږي با او بازی وي چې د تابعینو پیړۍ او د صحابه پیړۍ چې دا د نیکانو خلکو پیړۍ وا او د نیکانو خلکو زمانه وا د صحابه او تابعینو رستو به حالات خرابيږي او شرونه او دارنګي فسادونه با پیدا کیږي با ما جا فکر نه سالس بعد بین چراغ لی په بار د دریم پیړۍ کې و بي قال حدثنا واس بن عبد الاعلى حدثنا عبد الفضيل عن عمش عن علي بن مدرك عن حلال بن صاف عن عمران بن حسين قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما د پیغمبرنا اوريدي خير الناس قرني غور د خلقونه پیړۍ زما ده ثم الذين بها كسان يلونهم چنيز دي ويديو تام ثم الذين بها كسان يلونهم چنيز دي ويديو تام صحابه پیړۍ تابعین او تابع تابعین ثم ياتي من بعد بها برازي رست ديونه قوم يقوم يتسمنون دي بچاقوال خوخي چاقوال بخوخي د دې مراد ده دي چې پراخوال بکي په خوراکونو کې پسکاک کې او دا بغوار جمع کول د مال مال بڑی را جمع کوي او د الله د دین نه بسي غافل وي د الله د دین نه بده وسي غافل وي نه په خوراکونو کې او په شربتونو کې دا بخوخي چې ډیر خوراک وکړل ډیر شربتونه وس کړي دا کنه دا د غفلت د دین نه او مراد د دین داده دی چې دی به د الله د کتاب نه غافلې د الله د دین سره به دی اس قسم کار نه وي ويحبون سمن او خوخی به چاقوال يعطون شهادتا ورکی به گواهی قبل ایس الوها ته پوس وکړل شي د دیونه په اړه د شهادت کې مطلب د دې داده چې دیونه به چا ته پوس نه کړي د شهادت او دی با پخپل مخکیواله که شهادت تا چا با تر مطالبه دا شهادت نیکل جراش گواهی او که دا با پخپل درازی او گواهی با کهی نا دی حدیث نا معلوم شو چه یو قرن اول چه آغا زمانه دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا قرن ثانی چه زمانه دا صحابه دا قرن ثالث چه آغا زمانه دا تابعینو دا نا زمانه دا تابعینو نا قرن اول زمانه دا رسول الله قرن ثانی زمانه د صحابه او قرن ثالث زمانه د تابعینو چې دا درې پیړۍ دي خیر الناس قرنی غوره د خلکونه پیړۍ زمانه چې پیړۍ د زمانه د رسول الله ده ثم الذين يلونهم صحابه ثم الذين يلونهم تابعین او بعضی وی چې دینه مراد ده دی چې دا درې پیړۍ چې زمانه د رسول الله زمانه د صحابه او زمانه د تابعینو دا به خیر القرون غوره پیړۍ کې دي او تبع تابعین په دې کې داخل نه دي بعض علما وایي چې په دې کې تبع تابعین هم داخل دي خو د اکثر علما رای دا ده چې مصداق در پیړۍ اولی زمانه د رسول الله او دارنګي قرن ثانی زمانه د صحابه قرن ثالث زمانه د تابعین ثم یاتی من بعدهم قوم د تابعین نه ورستو به داسې خلک پیدا کیږي چې هغه به چاقوال خوږي هکذا روا محمد فزین حدیث د قشتان د نقل کړی دی محمد فضیل د حدیث د عمش نه هغه نقل کړی د علی بن مدرک نه هغه نقل کړی د هلال بن اصحاب نه وروا غیرو واحد من الحفاظ نقل کړی د ډیرو حفاظو د حدیث د عمش نه هغه نقل کړی د هلال بن اصحاب نه ذکر کړی دی په دې کې علی بن مدرک او بي قال حدثنا حسین بن حریس حدثنا وكیع عن عمش حدثنا هلال بن اصحاب بن عمران بن حسین نبی صلی الله علیه وسلم بذکر نحوه امام ترمذی حدیث بن کړی مونږ ته حسین ابن حریس اغه نه کلی د وکینه وکینه کلی د عمشنه او چې حد السلام شو جدسنا چې بنګل مون ته هلال بن صاحب اغه نه کلی د عمران حسین اغه کلی د نبی صلی الله علیه وسلم پسند دي خو هاذا اصح عندي دار بیت وی امام ترمذی چې اسد ابن زما باندې د حدیث د محمد بن فضیل نه قدر وی عدد دش نقل شوی د حدیث په نورو وجوه سره هم د عمران حسین نه اغه نه کلی د نبی صلی الله علیه وسلم نه وبي قال حدثنا قد ابن سعيد حدثنا ابو عوان قتاده عن زراره بن اوفا عن عمران بن حسين امام ترمذی نقل کړي د قتیب بن سعید نه غیر وت کی د ابو عوان نه ابو عوان نقل کړي د قتاده نه قتاده نقل کړي د زراره بن اوفا نه غیر نقل کړي د عمران بن حسین نه قال عمران بن حسین وی چې رسول الله فرمایلی خیر امتی
غرد امت زمانا القرن الذي پیڑی اغدا بعثتو فیم چزل اگلیشویم پاغی کی چه دا زمانه در رسول الله ده سم الذين يلونهم بیا کسان چی نزدی و دیتا چه دا زمانه در صحابه ده خال دای ولا اعلم و زمات علم نشتا ادکر سالس املا چه درم پیڑی رسول الله بی ذکر کرده ده او کنه ده ذکر کرده مخکنی حدیث که در پیڑی غروار معلوم شو زمانه در رسول الله زمانه در صحابه و زمانه در تابعینو دیگه دو پیڑی بیان شو چه زمانه در پیغمبر ده و زمانه در صحابه ده ذکر د سالیس پتراوی چې ماده نشته سومین شواخوا مون به پیدا کیو قوم شهدون چې دیو به پخپله گواہی کوي ولایت شهدون د رو مطالبه د گواہی نه کړی شوی و یخونون او دیو به خیانتونه کوي مالونه کې ولایت مونون په دیو به اعتماد نشي کېدل او خوریږي به په دیو کې چاقواله یعنی نخد دیو دادا چې بدنونه کې به چاقواله ذکر د الله د دین نه او د الله د کتاب نه غافل دی د قیامت غم سره نشته د حساب او کتاب غم سره نشته دین صرف د خوراکونو غم چې ډیر می اوخړلې او خسته جامې می واونسلې او خسته خوراک می وکړلو او چاقواله بخوخی او د الله د دین نه او د الله د کتاب نه غافل وي دا غم سره نه چې امت د حلاکت سره مخ دی امت مسلمه د تباهی سره مخ دی او امت مسلمه د مشکلاتو سره مخ دی او د الله دین زای کیږي د الله د کتاب زیارت کیږي او د قران او د سنت باندې خپې کی خود لیکيږي قران او سنت سره چا تعلق نشته دی دغه مرسل نشته دی چې انسان سره غم نه په خپل چا کیږي او کله چې انسان سره د دین غم بي د الله د کتاب غم بي نو واقعي اغه چا کېدل دغه کې نشي کېدل امام ترمذی وی چې دا حدیث حسن سیدی با ما جا فی الخلفاء باب د بیان د خلفاو کې و بی قال حدثنا ابو کریم محمد بن العلا حدثنا عمر بن عبید الله تنافسی عن سمک بن حرب عن جابر بن سمره و بی قال حدثنا ابو کریم امام ترمذی وی چې موږ ته حدیث بیان کړی ابو کریم چې محمد بن علا دی اگر ابن قید عمر ابن عبید تنافسینا اگر وقت کید سماک ابن حربنا اگر وقت کید جابر ابن سمرنا قال داوی قال رسول الله صلی الله علیه و آله پیغمبر فرمای یکونو من بعدی چ رسول الله فرمای چی موجودی و زمان رستا 12 امیران دولس امیران پیدا کیږي به من بعدی رست و زمانه دولس مشران امیران بعض علما وی چی دین مراد داره اشاره ده دیتا چه ده صحابونا رستو با دولس عمرا پیدا کیگی ده بنی امیونا خدا حدیث بنابر مدح نده او مقصود پدی که مدح نده یه خول داره چه ده صحابونا رستو دولس عمرا پیدا کیگی ده بنی امیونا او دویم قول داره چه دین مراد اغا صلور خلفا اربع دی او ده صلور خلفا اربعونا با رستو نور نیکان عمره پیدا کیږي نیکان عمره چې خلفای سلور خلفا ابو بکر عمر عثمان علی حسن عمر ابن العزیز معاویه مستاسم بالله او مهدی دل مراد اغه دولس عمره امیران ندی مراد چې کم شیگان داو کوي چې شیگان وای چې دل مراد اغه دولس امیران مراد دی لیکن راجی قول داده صحیح قول دی که داده چه دین مراد سلور خلفا حسن عمر بن العزیز معاویه مهدی او مستعصم بالله دا قول راجی هده او بعضی چه دین مراد اغا خلفا دا بنی امیه مراد دی چه بنی امیه که با دولس مشران پیدا کی قال راوی سم تکرلن بیشین بی خبری اوکل بیشی بانده خوزه پوی نشم پای بانده فسال تو لذی ما تا پوسو کدای کسنا چینیز دیو ما تا فقالو لکل لهم من قریش چه دا طول بایدی قریشو نیم شیگان دی حدیث نا استلال نیسی چه رسول الله سلام پرمی یکون من بعدی چه پیدا کی بروس زمان اسن عشر امیران دولس امامان نا شیگانو دا زند پار دولس امامان مخرر کردی رسول الله سلام د دې خبرې تذکرہ او بیان کړی زمانه وروسته دولس امامان پیدا کی لیکن دا خبره خطا ده پنس د اهل سنت والجماعت د دین مراد ضرور خلفا حسن عمر بن العزیز معاویه مهدی مستعصم بالله
اغا دولس امامان دي دينا مراد ندي كل من قريش طولو دا قريش نوي امام ترمذي وچ دا حديث حسن سيدي نقل شوي دا بنور طريقو سيدي جابر من سومرانا وبي قال حدثنا ابو بكر حدثنا عمر بن عبيد انا نبي انا ابي بكر من ابي موسى عن جابر بن سومرانا النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا الحديث دا حديث غريب دي يستعربو غريب غنلي شوي دي دا حديث دا ابي بكر من موسى انا نقل دي جابر بن سومرانا فدي باب كروي دي دا عبد الله بن مسعود او دا عبد الله بن عمرنا باب دا باب دي وترجمة الباب امام الترمذي په نه لګولي خو باب قائم کړل او ترجمه تر باب نه قائم کړل او به قرات اسن بندارون امام الترمذي ریس نقل کړي د بندار نه هغه کړي د ابو داود نه حدثنا احمد بن ميران عن سعيد بن اوس عن زياد بن كسيب العدوي قال كنت مع ابي بكر زوم د ابو بكر سره لاندې د منبر د ابن عامر نه د خطبه ویله وعليه سيابو رقاق فدبند نری جامی وی سیاب رقاق نری جامی بازوی چې د هغه جامی وی چې د رحمونه جوړ کړل شوی وی یاده د چې د رحمونه جوړ نه وی خډیر نری جامی وی نفقال ابو بلال او فرمای ابو بلال انظر الى امیرنا وګور امیر زمون ته یل بس سیاب الفساق چې د اون دی جامی د فاسقانو د رحمونه جوړ شوی جامی دا اون دی یاده د چې د رحمونه جوړ نه وی خډیر نری وی چعام متکبرین خلق او اغه خلق چې پای کې تقوا او دین او پرهیزګاری نیوی اغه نه غوندي نه اغه خلق کې اغوندي چې فاسقان فاجران وي تقوا دار او دیندار خلق دا جامع نه غوندي ډیر نه ریوي فقال ابو بکر اسکت چوپ شه سمعت رسول الله ما ده پیغمبر نو ورېدلې دی خلو چې رسول الله فرمایل من اهان سلطان الله فی الارض چا چې بے عزتی وکړه د بادشاہ د الله پزمکه کې الله به دغه بے عزتی وکړي مطلب دا دی امیر دی خو فاسق دی بیزتی بینه که البته دا غنه کپر بواح صادر شوی دی کپر بواح دا غنه صادر دی نو بیا دا غنه فرمانی بلکه دا غنه خلاف دا جایز دی با ما جا فی الخلافت دی با دا خلافت شرعیه که خلافت علی منحج نبوی دی مراد اگه خلافت دی چ په طریقه د نبی صلی الله علیه وسلم په منهج د نبی صلی الله علیه وسلم باندې و وبي قال حدثنا ابن موسى حدثنا عبد الرزاق بن معمر بن زوري عن سالم بن عبد الله بن عمر النبي قال قيل ويش عمر بن خطاب دام کوته خلیفہ جوړ کې ندا بزان خید زان رستو کوته د زان نا رستو خلیفہ اوټه کې ن دا بډیر خی قال اول ان استخلف کوزه خلیفہ مقرر کړم فقید استغلا ابو بکر خلیفہ مقرر کړو بکر د ځان وروسته ځکه ابو بکر وصیت کړو چې زمانه وروسته خلیفہ عمر رضی الله عنه وي و الا ما استخلف کوزه خلیفہ مقرر نکم نو خلیفہ رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی مقرر کړي کوزه خلیفہ مقرر نکم د ځان وروسته رسول الله خلیفہ نو مقرر کړي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صراحتا تصریح نه وکړي چې زمانه وروسته خلیفہ ابو بکر وي البته اشارات در رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت او په بار د ابو بکر کیم په فل حدیث قصه په حدیث کې تفصیل ده دا حدیث صحیح ده نقل کړل په نور طریقو سره د عبد الله بن عمر نه نقل شوی ده و بي قال حدثنا عن من حدثنا سريج بن نعمان امام ترمذی نقل کړي د احمد بن منین عن غرید سريج بن نعمان نه او حدثنا حشر بن نباتہ عن سعيد بن جمحانا قال حدثني سفینه امام ترمذی د احمد منین نقل کی اغه د سوریج نقل سوریج نه حجرج نقل کی یا سعید بن جمحان نقل کی سعید بن جمحان وی حدثنی سفینه حدیث بیان کړی ما د سفینه قال دا وی خار رسول الله فرمای الخلافت فی امتی 30 سنه خلافت علی منهاج النبوت خلافت علی منهاج النبوت په اغه طریقه باندې خلافت چی نبی صلی الله علیه وسلم خلافت په اغه طریقه د نبوت د نبی صلی الله علیه وسلم خلافت علی منهاج النبوه یعنی اغه خلافت شرعی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منهج باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې روان وي ناغه زما په امت کې به ډیر ښکاله وي اغه خلافت شرعیه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر ښکاله به خلافت جاری وي په منهج د نبوت د نبی صلی الله علیه وسلم چاہے تو خلافت شرعیہ ویلی کی پا اگر طریقہ باندی براوان وی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم طریقہ و کم منحج پا دیو داغینا سمم ملکن بعد ذالکا بے با داغینا رسط بادشاہی وی داغینا برسط سوی بادشاہی اگر برسط بادشاہی پیدا کی بادشاہی نے پیدا کی
ظلم بادشاہی ظلم حکومتوں نے ودائن رستو پیدا کرش ثم قال لي سفینا ماتو لامسک خلافت ابو بکر اوش مارا خلافت دا ابو بکر چ خلافت دا ابو بکر سو کالو سو دا پاسا دو کالا خلافت دا ابو بکر ثم قال ولا وخلافت عمر بے اوش مارا خلافت دا عمر اغا صد پاسا لس کالو صد پاسا لس کالا خلافت دا عمر وخلافت عثمان بے اوش مارا خلافت دا عثمان زلان ہو چاگا دو لس کالو ثم قال ولا امس خلافت علی بے اوش مارا خلافت دا علی رضی اللہ عنہ چاگا سلور کالو ندا ٹول چراجم کی ندین جڑی گی دیرش کالا نقال فی وجد نا مندق لمنگ آئی لرا سلاسین سنا دیرش کالا قال سعید وی فقلت ماتو لئن بلی امیہ اولاد امیہ اس عمول دیو گئی مان کہ انہا خلافت بیم چھ خلافت پہ دیو گئی قال ویلہ کذبا بنو الزرقائی دروغ ویلی دی زامنو دی زرقا زرقا یو زنانو دیو پنے گانو کے نسبت آگے تو کڑلوم علماء لکھی کہ دل دا خلیفہ دا قریشونا پنیز دا جمہور بانی دا واجب دی امام بونی فرح مولا قول علیہ الاستحباب کردے چی خلیفہ کے دل دا قریشونا دا مستحب و افضل خبر دا وجوب دی کی نشتے لیکن جمہور علماء رائی دا خلیفہ کے دل دا قریشونا دا واجب دی نسعید وی چی مادت افرمائل چی ان بنی امیہ فیلن بنی امیہ از عمون و گمان کئی چی خلافت بپدیو کیوی قال اغیو فرمائل قذبو بنو الزرقاء دروغوی زامنو دا زرقان بل هم ملوکن بلکی دیو باچاہان بی باچاہان بی من شر الملوکی دناکار دا باچاہانو نام دا حدیث مطلب داشو خلافت شرعیہ اغلے چپاگے کہ دا اللہ دا دین باندے عمل کی قرآن و سنت باندے فیصلی کی یا تا خلافت مرضی و خلافت شرعیہ وی او منگولی ولی گئی پا سنت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خو کل چی اغیو دا سنت دا رسول اللہ نا مخالف وی نبی اغی تا ملوک وی اغی تا بے ملوک وی ملوک دا اللہ پا کتاب باندی عمل نی پیسلی دا رسول اللہ علیہ وسلم پا سنت باندی نی او عمل پا سنت دا رسول اللہ علیہ وسلم باندی نی نکو اغیو زان تا خلفا وی لیکن اغی تا ملوک وی لیکی پا دی باب کروی دا عمر و دالینا قال دا وی لم يعد النبي صلى الله عليه وسلم في الخلافه شيئا چې نبی صلی الله علیه وسلم نه ده نقل شوی په خلافت مبارک یو شی دا حدیث حسن دی قد نقل کړی نور کسانو د سعید بن جمعان نبی جل مدله موږ دا حدیث دادنم با ما جاء ان الخلفاء من قريش ان تقوم صام امام ترمذی باب قائم کړی چې خلفا چې موجودیږي د قریش نه به تر قیامت پورې چې راځي خلفا هغه په قریش کې وي خو جمهور وایي کدل دا قریشیت خلیفہ دا شرط واجبی دے جمہور وی چو قریشی با خلیفہ جوڑی گی دا شرط واجبی دے امام بولی پاوی چو دا شرط استحبابی دے وبی قال حدثنا حسین محمد البصری حدثنا حارث بن حارث حدثنا شعبان حبیب بن زبیر قال سمعت عبداللہ بن ابی فضیل یقولو کانا ناس اوکس خلق من ربیعتا دا ربیع قبلنا دا عمر عاز کین فقال رجول اولی سری من بک بن وائل لتن تهیرن قریشن خام آبا منکی قریش دا فسق او دا عسیان نام دا قریش گناون و پریدی پسق او پجور و پریدی کچرتا دا پسق او پجور او گناون و کارون پریدی او لیجعلن اللہ حاضل امرا یا بوگر زی اللہ تعالی دا مشری فی جمہوری من العرب غیرم فاغا جمہور دا عرب کچی سواد دین دی حدیث مراد داده چې دا قریش ګناونه پریدي ګناونه پریندي الله به دېونه د مشری واخلي ریاست او مشری به الله دېونه واخلي په نور عربو کې به فراولي فقار عمر بن عاص له کذاب ته تا درو ولا سمعت رسول الله ما دې پیغمبر نه اوریدې لري یقول چوي قریش اولاد الناس قریش مشران د خلکو دي په خیر او شر دواړو کې الایوم القیامت روز د قیامت پورې عمر بن عاص دا خبر رد کړل وی فرمایل چې قریش د نورو خلکو نه اولادین په خیر کې اوم او په شر کې اوم په دې باب کې روي دی د عبدالله بن عمر او دوله مسعود جابر نه د حدیث حسن او صحیح دی باب دا باب دی ترجمه الباب نه د قائم کړي و وی قال حدثنا مشار حدثنا ابو بکر حنفی عن عبد الحمید بن جعفر
عن عمر بن حكم امام الترمذي روایت نقل کی د مبشرنا اغه نقل کی د ابو بکر انا اغه نقل کی د عبد الحمیدنا عن عبد الحمید ابن جعفر اغه نقل کی د عمر بن حكمنا قال عمر بن حكم سمعت ابا هريره ما د ابو هريره نوري دي يقول ولا رسول الله فرمایلی لا ذب الليل والنهار نزیش با اورز حتى يملك رجل شي مالك شي وسړې لا ذب الليل والنهار نزیش با اورز حتى تر دې پوري چې مالک شي رجل سره من الموالد غلامانو نه چاغه ته جهجه وي مقصد دې دادي چې قیمت به ال قائم شي چې یو سړی د غلامانو نه هغه برسر اقتدار راشي چاغه نوم جهجه دې برسر اقتدار او مشيري هغه توالش نغرا شي نه قیمت به قائم کیږي دا حدیث حسن او غریب دې شکریا مننه تاریخ د صحابه و د رسول ملک نظر شو تذکرہ د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه پشان شهید سوری سوری زخمی زگر شو پا احد کی غاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر پشان ساتل وز مریان زمون رسول د عمر پشان ساتل وز مریان زمون رسول پمون گران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول فنبیانو کی سردار لری لوی شان زمون رسول